ملګرو پښتانه یو متل کوي وایي دا چا وایي دا په خپله نو وایي ګیله څه لیکې ده بله. نن چې کوم کنونشن وشو نو پښتنو ګوره تاسو ته وایم چې په کنونشن کې کوم خلک شریک شوي هغوی ته خو زه په دوه لاسه باندې سلام کوم. خو دا باقي چې کوم ملګري دي نو هغوی به نن د دغې پښتنو د دې جنون دپاره ویډیو شیر کوئ او دوی له به داد ورکوئ چې زنده باد آپر اور لور دیر خلک چې هغه څومره د عمران خان سره مینه محبت کوي. خو دغه خلکو راغونډولو کې د مخالفینو څومره کردار دی چې زه ستاسو سره شریک کړم، تاسو به خپله هم حیران شئ. بل طرف ته شیر افضل مروت صاحب ویلي دي چې زه کله د عمران خان صاحب سره ملاقات له لاړ شم نو زه به ورته د دې کنونشن حوالې سره څه ویم در سره هم شریک کوم. ملګرو ویډیو لازمي مخکې شیر کړئ. نن خو داسې سیاسي حوالې سره داسې خاص اپډیټ نشته دی، خو یو چې کوم د خوشحالۍ خبر دی نو هغه پکې صرف دغه راغلی دی چې د نون لیگ مریم اورنګزیب نو عدالت د هغې د ورنټ ګرفتارۍ چې کوم حکم دی نو هغې جاري کړی دی. اوس به راشو ملګرو چې کوم کنونشن نن وشو نو مخالفینو پکې خپل کردار څنګه ادا کو. دلته کې ملګرو کنونشن نه به یا دومره خلک خبر شوي وي یا به نه وي خبر شوي. خو دلته کې چې څنګه نن شیر افضل مروت صاحب روان شو دیر طرف ته نو دلته کې دا خبر راغی چې یاره پولیس هلته کې ناقهبندیانې وکړې. خو که زه تاسو ته ووایم ملګرو نو د چکدرې نه واله تقریبا د اپر دیر د دغه مقامه پورې چې کوم ځای کې کنونشن و نو د هغه ځای پورې په دې سړک باندې پولیس ولاړو. نو د کلي علاقې خلکو به خامخا تپوس کړی چې لکه دا پولیس د څه دپاره راغلي دي. نو خلکو به ورته ویلي چې جناب شیر افضل مروت صاحب را روان دی. نو خلک یې هم خبر کړل او د هغه خلکو په اړه کې رحم هم ځان له راوستو چې که خیال هم کړی په دې کلي علاقه کې که کله یو سړي سره زیاتې کېږي که نه تاسو به کتلي په دې جنګ جګړه کې چې وایي هلکه وایي درېمګړي پکې یا والو خوړل یا درېمګړي پکې دا کس سره لاس واچول. وجه څه؟ وجه دا چې درېمګړی ګوري چې هلکه دا سړی خو په ناحقه دی نو راشه زه د دې سره ملګرتیا وکړم. نو دلته به دغه خلکو کتلي چې یاره پرویز خټک یا چې کوم محمود خان دی نو هغوی جلسه وکړه، دلته ورسره پولیس سیکیورټي هم موجود و، هر څه ورسره برابر و. خو صرف د شیر افضل د مروت راتلو چې د هغه کوم هرکلی دی نو هغې ته هم دغه پښتانه نه پرېښودل. نو د دې کې راغونډه کې که سمندر جوړ شو د عوامو د کنونشن نه نو زه هم د دوی پکې اهم کردار و. بیا د شفیع الله صاحب چې کومه حلقه ده تیمرګرې کې نو هلته ما د پولیسو لایو ویډیو کته په هغې کې هغه نوجوانان وایي دا ګیله کوي چې یاره د پرویز خټک یا نورې چې کومې پارټیانې د هغوی کنونشن یا جلسې هغې له دې سیکیورټي ورکړی کېږي او موږ ته اخر وجه څه ده؟ نو صاحب ورته په جواب کې دا خبره کوي چې یاره موږ ته حکم میلاو شوی دی چې یاره د دې کنونشن مخنیوی دې وشي یا دا خلک د راغونډې ته نه پرېښودلی کېږي. نو هغه خلک څوک دي دا دې هم مخې ته راوړی وی چیرې هغه خلک څوک دي دا خبره هم وکړه که چېرې ما ته آرډر میلاو شو نو بیا به زه تاسو له هم سیکیورټي در کوم، تاسو باندې بیا زه پابندي نه لګوم، نه زه تاسو نیسمه. خو د عوامو دغه یووالي نن یو ځلې بیا ثابته کړه وایي چې کله رایو شي که نه نو بیا یې هېڅوک هم ورته څه نشي ویلی. نو دغه یووالي نن بیا ثابته کړه چې په زور باندې دغه کنونشن وشو. حالان کې 3 ځایونه د دې کنونشن دپاره بدل شو ځکه جلسه بالکل جلسه ده، کنونشن ورته زه نه وایم. په دغه جلسهګاه کې ما دا واورېدل چې یاره موږ دا درېیم دی که څلورم ځای دی چې موږ یې بدلو د څه د وجې چې یاره پرامن طریقې سره وشي. شیر افضل مروت صاحب دا خبره کوي چې پولیسو راته وویل چې یاره موږ ته ستا د ګرفتارۍ حکم میلاو شوی دی، موږ تا ګرفتارو. نو شیر افضل مروت صاحب وایي ما ورته وویله چې لږ شاته وګوره چې ته ما ګرفتار یې که نه زه تا ګرفتاروم چې دا کوم عوام دي نو ته به د دې ترمنځ زما څنګه ګرفتار یې. نو ستاسو دغه یووالي ستاسو دغه قوت او طاقت الحمدلله نن په هغه مخالفینو باندې یو ورځ بیا ناوخته کو په هغوی به دا شپه څنګه تېرېږي چې د اپر دیر او د لوور دیر د پښتنو دغه محبت یې کتلی او یووالی یې کتلی. ځکه یو څو ورځې مخکې د بلاول بټو زرداري چې کومه جلسه وه نو به تاسو کتلې وه. نو زه وایم نن دا ویډیو شیر کړئ او هغه خلک پکې ټیج کړي چې کوم خواري کړې وه او تللي وو د بلاول بټو زرداري دغې جلسې له. شیر افضل مروت صاحب دا خبره وکړه چې یاره زه به ځمه او چېرته جیل کې به عمران خان صاحب ته دا خبره کوم چې د اپر دیر خلکو ستا د محبت د وجې په خپل وجود باندې ګولۍ برداشت کوي او تا سره د مینې محبت هغه اظهار مخې ته راوړو.
والله نن چې د اپر او د لوور دیر د خلکو کم کردار وکړو که نه نو لفظونه هم نشته دی خو زه به ورته شعرونه ډالۍ کړم ځه دغه شعرونه د اورېدو دي وایي وخت به ثابت کړي چې غلام څوک دی توپان څوک دی او چغې د هرې خولې به واورې په مونږ ګران څوک دی او ستا ذهن بند دی ستا په سترګو د غرض پټۍ دي بې عقله سوچ وکړه چې ګټه څوک تاوان څوک دی او چې درته وورو سورنګارو په خپل کور زندگی یاد خو دې دي که نه زمونږ عمران خان څوک دی هغه د زاړه شعرونه دي خو وایي خپل عزت نیلام کې هغه نور دی پښتانه او ځان په غیرت وجنی ګوره اور دی پښتانه او راشه د پښتون تاریخ لږ وګوره کتاب کې دا درته چا ویلي چې سرتور دی پښتانه او وایي ای که د وطن خبره راغله نو بیا ګوره زار توره په لاس او په اس سور دی پښتانه نو دغه پښتنو نن عجیبه کردار ادا کو بیا جناب ګلظفر صاحب هم په دغه جلسګاه کې موجود و ځان را رسولی او د جناب ګلظفر صاحب دپاره شیر افضل مروت صاحب دا الفاظ استعمال کړ چې عمران خان صاحب داسې غیرتي پښتنو ته بهترین پښتنو ته څه ورکړی دی ټیکټ یې ورکړی دی دا هغه ګلظفر صاحب دی ملګرو تاسو وکتل چې د عمران خان صاحب په مینه کې زندان قبول کو تکلیفات یې برداشت کړه خو د هغې باوجود هم لګیا دی هغه خپل مینه محبت مخې ته راوړي بل طرف ته چې پکې کومه افسوسناکه واقعه مخې ته راغله په چوکیاتن کې په دغه ځای کې چې کوم پولیس دي او عوام دي نو هغه تر مخه شوي ورته یو بل ډزې پکې هم څه شوي دي خو نن د دغې جلسې نه بعد او دا وویلی شو چې یاره نوټس ترې واخیستلی شي چې کوم چیف جسټس صاحب دی د کې پي کې نو هغه دې په دې باندې نوټس واخلي چې یاره ولې پرامنه چې کوم خلک دي پرامنه هغوی لګیا دي خپل کنونشن کوي آیا وجه څه ده چې دغه پولیسو په هغې خلکو باندې ډزې وکړي ځکه ملګرو چې لانجه خو د دواړو طرفونو راځي چې اوس زه په تا باندې ډزې کوم یا زه تا منې کوم نو زه به خو هم څه لاس او خپو خوځوم دا ویل کېږي چې یو کس دی که دوه کسه په هغې کې زخمیان شوي هم دي پولیس پکې هم زخمیان شوي دي نو الله دې وکړي چې یاره دا کم سیسټم او کم ترتیب روان دی نو اوس خو دې خلکو ته پته ولګېده چې یاره دا خلک نه منې کېږي هغه د محبت اظهار په څه طریقه باندې مخې ته راوړي نو کوشش دې وکړه چې چېرې دا خلک دې نه نیولی کېږي نو دغه چې کومه راغونډه وه دغه چې کومه جلسه وه دغه چې کوم د عوامو سمندرو نو هغه د کتو او دغه خلکو ته یو ځلې بیا زه ډېر زیات شاباسي ورکوم د دوی جرت ته د دوی همت ته سلام دی چې په دومره تکلیف کې او په دومره ګڼ تعداد کې کنونشن له راغلي و هغې نه د عوامو سمندر جوړ کړو ویډیو د ټولو ملګرو سره شیر کړئ چېرته هم یې الله مخاد آباد او خوشحاله ساته او جیت په انشاءالله العزیز د حق او د سچ وي ځکه ګلظفر صاحب هم ویله چې عمران خان صاحب خبر کا چې را روان وزیر اعظم به هم ته چرته مې الله مخاد آباد او خوشحاله ساته اخر کې واس پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دی آباد دی زموږ وطن پاکستان دی مسلمان دی دلوي الله